چې څوک دوکا او ملاوت کوي په دې ستا بیا خلاصي نشته چې ګینې تا په مخ کې صف کې ولاړې په دې ستا خلاصي نشته چې ګینې بیا عمرې ل روانې ما او تا هم چې کوم دې ښکلې ښایسته ږیره پرې ښودې ده ښایسته جامې مو دې مثال په طور چې ومو کتل نو د هغه په قبر کې چې کوم دی یو ډېر لوی غټ مار چې کوم دی دا پروت دی دا ملاوت نن سبا په هر سیس کې دی ما او تا هم چې کوم دی حجونو عمرو لزو ما او تا هم چې کوم دی په مانځه کې په مخ کې صف کې ولاړ یو ما او تا هم چې کوم دی ښکلې ښایسته ږیره پرې ښودې ده خیسته جامع مو دی مثال په طور خو که خدا نه خواستا په اشیاو کې مو ملاوت کو نو په دې باندې بیا ستا خلاصي نشته په دې ستا بیا خلاصي نشته چې ګینې تا په مخ کې صف کې ولاړې په دې بیا ستا خلاصي نشته چې ګینې ته حج له روانې په دې ستا خلاصي نشته چې ګینې ته بیا عمرې له روانې په دې ستا خلاصي بیا نشته چې ګینې ته زکات ورکې دغه په خپل ځای باندې چې کوم دی دا زکات او منځ او حج او روژه دا په خپل ځای باندې فرایض دي د دې بدنه په خپل ځای باندې تپوس کیږي خو لیکن د دې ملاوت په درنه هم چې کوم دی تپوس کیږي د دې ملاوت سزا به درته هم چې کوم دی دا په قبر کې ملاویږي لکه څوک یو سیز خرسی که هغه د خوراک سیز دی یا نور اشیا دي او دې په هغې کې ملاوت کوي کمزوري او د سیسیز دا چې کوم دی د اعلی سیز په نوم باندې په زیات قیمت باندې د اصلي سیز په قیمت باندې خرڅی نو داسې بنده ته هم چې کوم دی الله پاک په قبر کې عذاب او سزا ورکوي عبدالحمید بن محمود رحمه الله هغه فرمایي چې زه یو ځل د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه سره په مجلس کې ناستوم او په دې کې څه کسان راغلل حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ته وي چې مونږ څه خلک او څه ملګري د حج د پاره روان یو حج لزو خو مونږ ته په لار کې یو ملګری چې کوم دی هغه وفات شو چې دا ملګری وفات شو نو مونږ د هغه دپاره په یو ځای کې قبر وکنستو او لحد مو ورله پکې هم جوړ کو خو چې کله د لحد نه فارغ شو بهر را ووتو چې ومو کتل نو د هغه په قبر کې چې کوم دی یو ډیر لوی غټ مار چې کوم دی دا پروت دی او دومره غټ مار دی چې دا ټول قبر یې ډک کړی دی نو یې مونږ ولګېدو په بل ځای کې مو ولا قبر وکنستو چې یاره په دې کې مار دی نو بل ځای کې مو ورله قبر وکنستو هغه بل ځای کې چې مو قبر وکنستو او د قبر د کنستلو نه فارغ شو چې ام قتل نو په هغه کې هم هغه شان مار چې کم دی دا راوته او هغه پکې پروت نو بهر حال حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ته وی چې اوس مونږ د دې سره سوکو ان د دې په دویم قبر کې هم چې کم دی دغه شان مار راوته نو د دې سړي سره سوکو په ست طریقې دفن کو عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل چې دا د بد اعمال دي دا تور مار دا غټ مار دا د چې کوم دی بد اعمال دي او دا د غاړې توق دي دا بد ته چې کوم دی ور اچولې شي دا توق او د ته په دې باندې چې کوم دی سزا ورکولې شي نو استاد سودا سي اوکې چې کوم قبرونه مو کنستلی دي نو په هغې کې په یو قبر کې دفن کې ځکه چې زما دې په الله باندې قسم وي که چېرې تاسو دا ټوله ځمکه هم د ده دپاره وکنې د ده په هر یو قبر کې به چې کوم دی دغه مار دا تاسو ته روزي او دا قبر کې به چې کوم دی دا مار پروت وي
نو لہذا کم قبرونه چې مکنستلی دي نو په هغې کې په یو قبر کې دفن کوي. وی دغه خلکو دا سړی چې کم دی په هغې قبرونو کې په یو قبر کې دفن کو، او دا خلک وایي چې مونږ بیا حج له لاړو، حج مو وکړو، د حج نه چې واپس راغلو نو د دغې سړي زمونږ سره څه سامان او اسباب وغیره چې کوم دی دا پاتې شوي وو د امانت په طور باندې. نو د ده کور ته مو هغه چې کوم دی یوړل د ده بیبي له، او د ده بیبي ته مو هغه سامان حواله کو، او د هغې نه مو تپوس وکړو چې یره ستا د خاوند به څه کار کوو، یعنی د ده څه عمل وو، ده به څه کار کوو چې د ته په قبر کې چې کوم دی دومره عذاب او دومره خطرناک سزا چې کوم دی دا ورکولی شي ملاویږي ورته، چې دومره غټ مار چې کوم دی د ده په قبر کې راوتی دی، نو ده به څه کار کوی؟ یا ښځې ووی چې ده به چې کوم دی غله خرڅوله، د غلې کاروبار یې کوو، غنم یا جوار یا چاول وغیره مثال په طور، د هغې وخت سره چې څه خودی کتاب والا غنم و جوار وغیره دا لیکلی دی، هر حال غلب خرڅوله. خو ده به روزانه د دغې نه چې کوم دی د کور د ضرورت موافق چې کوم دی غله راغستله، او د هغې په ځای به په دغې غله کې چې کوم دی بوس او نور سیزونه چې کوم دی دا به پکې ور ایښودل، د دې دپاره چې د دې دا وزن دا پوری او وزن کې کمی نه راځي، وزن چې کوم دی زیات وي، نو غلب تر ایستله د ضرورت موافق استعمالوله به، خو د هغې په ځای به پکې بوس وغیره یا نور سیزونه دا کې ښودل. لکه نن سبا چې سړی د غنمو بوجۍ نه غنم کم کی، او دی په هغې کې چې کوم دی بوس ورګټ کی او خواره واری کې پکې، یا چې کوم دی پکې نور سیزونه ورکې دي چې د هغې پته نه لګي، نو وایي ده به چې کوم دی دا کار کو، نو په دې وجه باندې ده ته چې کوم دی د عذاب او سزا ملاوېده. نو عزتمندو، دا ملاوټ نن سبا په هر سیس کې دی. که مونږ او تاسو وګورو د فروټو کریټ به په هغې باندې به د سر د پاسه ښې مڼې پرتی، لاندې به په هغې کې چې کوم دی بېکاره سیس پروت دی. که د ټماټرو کریټ وګورې په هغې کې به د پاسه ښه ټماټر پراتی، او لاندې به پکې چې کوم دی ګډ وډ سیزونه بېکاره سیزونه و پکې پراتی. داسې که هر یو سیز د خوراک اشیاو ته وګورې، که د خوراک نه علاوه سیزونه دي هغې ته وګورې، په هر یو سیز کې ملاوټ دی. ستا په چینو کې ملاوټ شته، ستا په چیو کې تورو چیو کې د ملاوټ شته، ستا چې کوم دی په غنمو او جوارو کې او په چاولو کې ستا چې کوم دی ملاوټ شته، ستا په ګوړه کې ملاوټ شته. لکه داسې به کم سیز ته یاد کړي چې په هغې کې به ملاوټ نه وي. الله دې معافي وکړي، په هر یو سیز کې ملاوټ دی. او کمزور سیز د ګران سیز په ریټ باندې او په قیمت باندې مونږ چې کوم دی خرڅو، ستا په کپړو کې ملاوټ شته. نو یو سیز داسې نه دی پاتې چې په هغې کې ملاوټ نشته، او چې کوم سیز په هغې کې ملاوټ وي او خلک یې خرڅوي، نو هغه ته به ستاسو څه خیال دی چې په قبر کې عذاب او سزا نه ملاویږي؟ چې دې سړي ته چې کوم دی په دې قبر کې دا غټ مار پروت و، نو ستاسو څه خیال دی چې زمونږ قبرونه به چې کوم دی د دې نه محفوظ وي او د دې نه به پاک وي چې مونږ دا ملاوټ کوو؟ هر سړی دې په خپل ګریوان کې سو چکی، هر سړی دې په خپل کاروبار او تجارت باندې چې کوم دی سو چکی، هر سړی دې په خپل کار باندې سو چکی چې زه کم کار کوم او په دې کې څه ملاوټ کوم. هر سړی ته خپل کار هم معلوم دی، هر سړی ته خپل ملاوټ هم معلوم دی، هر سړی ته خپل اغلا هم معلومه ده. نو عزتمندو، د دې خبرو ډیر زیات خیال سا.